جل او 88 صفحه د منذری په دې باب کې د مضبوط روایت دا نشته دی او بل دا د مولوی صاحبام چې چارندام وکړو بسم الله سره ظاهر او باطن دواړه پاک شو دا بسم الله یو قسم له باطینی چارندام شو او چا چې چارندام وکړو او دا بسم الله پکې ونه ویلا نو ظاهر د پاک شو ظاهر د پاک شو چار منز جنازه تلاوت دا پې کوی شي خو بدن یې د ګناهونو نه پاک نشو د دې باب بیخي اخري حدیث له لاړ شه او د آخري حدیث نه یو حدیث راوړاندې وګوره بیا به دوباره نه ویما وعن ابي هريره رضي الله وابن مسعود وابن عمر رضي الله تعالى عنهم ان النبي صلى الله عليه وسلم قال من توضا وذكر اسم الله چا شارندام وکونم د الله په یاد کې بسم الله ویلا فانه يطهر جسده نو دا چارندام پاک جسد دو كله ټول سره د واړو تکبیرونو ظاهر او باطن ومن توضا چا او دسو چارندام وکولم ولم يذكر اسم الله او نم د الله پاغي یاد نکو نو لم يطهر پاک بن کی الا موضع الوضوء مگر صرف زید دا کم زینه چې د چارندام دی دا خو به د ګناه نه پاک شي دا بس هم پاک شي او ټول بدن دی د ګناهو څخه پاکیږي نو پی کولی نو یو حدیث د بل حدیث د پارسیر قرآن یفسر بعضه بعضا والحدیث کذالنگی والحدیث كذالنجي هذا وصف والدارمي من سيد خدير نبيه وزاد في أوله لا صلاة لمن لا وضوء له وعن لقيط بن سبرا رضي الله تعالى عنه قال ذي فرمائي قلت ما ويلي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم أخبرني خبر كما تاني الوضوء قال أسبغ الوضوء كامل كچارن دام لرا وخلل خلالك فما بين أصابعك خلال د ګوتو خلال خداش اینه او دغه والا خلال د خپو والا دی قچه ګوته باندې د خیخ فی د قچه ګوتې نه داسې خلال شالان کا او په دې خچه ګوته باندې به دا ګوتو دا سرونه هم مږي چې دي نوکانو سره خیرې پاتې نشي او روان به بیا به د ګڅخ پکې د غټې ګوتې نه نو په قچه ګوته باندې به ختم شي خلال از قچه گوتا تا قچه گوتا دق دے پوری با اچلی خلال کوئی چارندام کی طالبان تا جت خیالو کی نہیں کئی دا عوام تا دا طول سنت دا دیار سے معلومی او پا دی بانی عملم کئی و طالب العلم دسی چاردامو کی جو گلب تیر کی اغا سنت و خیالو نساتی نو بیا دا عوامو پا دا پسی مانزه ته هم مړه نه کېده که عوام ته خو لږه خبره مغټه کړې دا قاضي فضل الله صاحب به موږ ته فرمایلو صحابه کرامو کې دا خبره نه وه چې دا واجب او دا سنت او دا دغه دی مستحب دی فکر دی هغه کې ویل وتر چې کوم دی فرض دی که واجب دی نو ابن عمر صاحب ورته وایي بس وتر چې کوم دی حق په شریعت کې شته دی فمن لم یوتر فلیس من فمن لم یوتر دا خبرې باغی نه کړه سوی چې دا سنت او دا مستحب دی عمل بیا کوله په چا باندې مناسب په شریعت باندې نور خو ښه کار دی چې دا مرتبې معلومې کړي ولې اگر فرق مراتب نه کني زندیق شوي که نه فکر د رال مراتب په لحاظ ساتل خو ښه دي خو دا صرف د دې معلومات یې وشو نور به ته عمل په ټول کل هم شریعت باندې کې خلال وکه په ما بین د اصابعو کې وبالغ او ښه کوشش وکه په استنشاق کې فوزی ته اوبه ورسوه چې دا د شیطان اثر تې لاړ شي الا ان تکونه صایما مګر که ته روژهدار وې نو بیا به اوبه نه راکاږي ولې که په پوزه باندې ته دې اوبه ور واچولې او په دې پوزه دننه لاړې د بوساړې په سر راوختې سپوږمۍ برباد لاړې ځوانۍ دا ټپه تا ته څه وایي فتوا درکوي چې څه شو چاره دا روژه دې ماته شوله او که خولې ته سړی اوبه اچوي کله ناکله که نه او بې اختیاره تیسته هغه اوبه لاړې شي داسې کېږي خطا شوي ستي نو دې سره څنګه چل کېږي ماتېږي رفیعان امت الخطا والنسیان که په یې باندې یو جام اوبه وڅښلې
نه ماتیږي شي او په دې ماتیږي. روژه کې نسیان معاف دی، خطا نه ده معاف. که ته حدیث مبارک خو راغلی فی امت الخطا والنسیان، معنی ګناه معاف ده، ګناهګار نه دی. نو دنیوي حکم ماتېدل د روژې دا ورباندې رال، او په دغه نسیان باندې مستقل حدیث راغلی دی چې چا نه یېره شي وسکي خوراک وکړي روژه ته یېروي نو روژه ماته نه ده. وعن ابن عباس رضی الله تعالی عنهما قال قال رسول الله صلی الله علیه وسلم اذا توضأت کله چې ته اودس کې نو خلال وکړه د اصابع یدیک ورجلیک. شرح النقایه کې ملا علی قاری وایي لومبۍ جلد کې صفحه کې چې دا ګوتې د چا کلاو کلاوي لکه دا زمونږ دا د دې کې خلال مستحب دی، د خپو دې ګوتو کې او د لاسو کې. او کله چا د خپې دا ګوتې را بندې وي یا د لاسونه هغه را بندې ځینې چا په هغې باندې ته غوښئ او خاص که د خپو هغې کې ډېر وي نو بیا د هغه دپاره خلال واجب است. څه دی ولا بیا واجب دی. وعن المستورد من شداد رضی الله تعالی عنهما، دا دوان صحابه کرام دی. قال فرمای رأیت رسول الله صلی الله علیه وسلم اذا توضأ یدلک مگلو بی اصوابع رجلیه بخنصره قچی گوته د ګچ لاس ما ته ویل دا مسنون دی. وعن انس رضی الله تعالی عنه قال كان رسول الله اذا توضأ خضر او کپن والغوی مما د وبونه داخل به که تحتانی کی لاندې دو حنکنا تالونه لاندې تالونه خلال به کو پاغي بانی د لحیه ګری مبارک داسې یعنی داسې بیا به دې طرف ته وکړي او بیا به دې طرف ته وکړي خلال د ګیرې. په ګیره کې ډېر روایت راغلي غسل الکل ټوله ګیره به اینځي. دویم روایت غسل الثلث یو درېمه حصه به تینځي. درېیم روایت غسل الربع څلورمه حصه به اینځي. څلورم روایت مسح الکل ټوله به مسح کې. پنځم روایت پکې نصر مولا صاحب مسح الثلث درېمه حصه به مسح کې. بل روایت پکې مسح الربع، بل مسح ما یلاقي البشرة دی پوستکي څه چې کوم دغه دی. او بل قول دا دی چې سقوط المسح والغسل کلیهما نه د باندې مسح شته او نه د باندې غسل شته، ایس د باندې نشته دی. راجح قول دا دی مولي صاحبه که دا ګیره دی رنګی د ټولې ګیره انځل دا فرض دی. رنګی دی ته چې څرمنو پکې څه کېږي ملاف صاحب ښکاره کېږي. او که ګیره دی ګڼه وه نو بیا پکې خلال دغه درې طرفونو ته دی خوا دی خوا دی خوا دا خلال پکې نبی سره مولا صاحبه واجب دی. دا وګوره په شامي کې راغلي او المجموع شرح د مهذب کې د شوافی هم راغلي دي. نو خلال یو کو په دې باندې د ګیرې مبارکې وقال هکذا هم دارنګې امرني امر کړی دی ما ته ربي رب زما چې الله پاک امر وکړي بې فرضي کا سنتي خو بې فرضي نو بیا خو دا پکار چې فرض دی که خو په اخبار احادو ته دا خبره موږ ته را رسېدلې ده. ځکه دغه راغلی امر خو ټول عمر د وجوب دپاره نه امر ویش قسمه باندې امر دی، ویش قسمه باندې امر دی. وعن عثمان رضی الله تعالی عنه ان النبي صلی الله علیه وسلم كان يخلل خلال به کول د ګیرې مبارکې. وعن ابي حیة قال رأيت عليا رضی الله تعالی عنه توضأ فغسل نویذر کپې دواړه ورغوي حتی تر دې پورې چې ښې پاک دا دواړه ثم مضمض ثلاثا واستنشق ثلاثا. واضح شو لکه نه؟ ثم مضمض واستنشق ثلاثا. من وایي چې دغه هغه روایت کې مضمضه واستنشقه دې تنازع کړې ده په ثلاثن کې. نو د یو دپاره به دا ثلاثن موږ معمول وګرځو او د بل دپاره به ثلاثن معمول مقدر امنو. داسې ویلي که نو اذا تنازع الفعلان ای بل العاملان خبره واضحه شوله. ګوره دلته د تنازع نه کړه، دلته یو دپاره هم ثلاثن مستقل بېړانګې ها رالی او د بل دپاره هم ثلاثن مستقل بېړانګې ها رالی. نو زمونږ په دواړو قسمه حدیثو عمل رالی. په هغه حدیث هم عمل رالی د قبیلې د تنازع نه م ګرځولي دي او دي د تنازع نه داسې نه چې نه دي ګینې موږ وګرځول، نه دغسې ده او په دې حدیث هم عمل وکړو. او شافعي صاحب رحمت الله علیه په هغې کې په دغه یو توجیه باندې عمل وکړو چې د تنازع نه یې ونه ګرځول. خو لیکن دې حدیث مبارک باندې د هغې عمل نشته چې مضمض ثلاثا واستنشق ثلاثا. اوس پې پوه شوي؟ راځه
وغسل او وینځل وجهه ثلاثا وذراعيه ثلاثا. ته چې دا موقوف دی خدا به ګور اوس مرفوع کېږي د خیره څخه روان دی. وذراعيه ثلاثا ومسح برأسه مرة ثم غسل قدميه إلى الكعبين تر د ګیټو پورې. ثم اخذ قام بیا ودرېد نو راواخیست زیتې اوبه د چاراندام د چاراندام نه چې لوټه کې کمې اوبه پاکې شي په خپله باندې وسکه یې په بل باندې وسکه. دا ډېرې برکتي اوبه دي. ویسکه هغې لره په دې حال کې چې ولاړو دغه اوبه په ولاړه باندې څکي. ثم نو او دې دپاره دوام شته. کومه دوا به وی په دومره طالبانو کې یو تم دا دوا نه دی شته. وداویني بدوائك وعاصمني من الوهن والامراض والاوجاع. رواه حاشیه شروط الصلاة. حاشیه د شروط الصلاة کې دا دوا شته که نه ها؟ که هغې نه تاسو داسې راوختي یاستئ. شروط الصلاة نه ده ویلې اول سر کې راځم په ولاړه به دا اوبه اوس کې صاحب علیه رحمت دغه دوا به وویې دا ډېر کامیابه دعا ده هم. او صاحب علیه رحمته دغه اوبه څکل دا په کار دي. د بمبې نه بیا داسې ته په ناسته باندې نو ته دغه کې ته اوبه راواله داسې چې ودرېږي نو بس خولې ته یې واچو. ښه کار دا دی چې په چاردام په لوټه باندې وشي نو پاتې شوي اوبه هغه به اوس کې په نورې اوس کې ښه بزرګ راغلی استاد محترم راغلی ها نو د هغه نه پاتې شوي اوبه په لوټه کې هغه بیا ځان له استعمال کړي. دغه قیمتي اوبه یې خلک ایسته کړپ واړی. دا د اړولو دي که دا د څکلي دي. هو قایم ولې مولي صاحب په دې سره اوس دا وجه معلومه که دا ولې دې اوبو سره ډېر ښه مناسبت رالی د عبادت. نو معلومیږي دا خبره چې د هر شي سره مناسبت د عبادت راشي که نو هغې کې خدای پاک برکات کیږي. واتخذوا من مقام ابراهیم مصولا. داسې د ګیري مسه دی خلال مسله مناسبه خلال فکر دې رالی واتخذوا من مقام ابراهیم مصلا. دغه تفسیر مظهري وګوره لیکلي چې په کوم ځای باندې ولی الله ناسته ولاړه وکړي په هغه ځای باندې د قیامت د ورځې پورې برکات را نازلې شي. واتخذوا من مقام ابراهیم مصلا. نو مولي صاحب عبادت چې د کوم ځای سره د هغې تعلق راشي د کوم دغه سره هغې کې یو دغه پیدا شي. خو دونه خبره ده چې دا چاردام کې دا خبره منسوسي شوله د دې نه پاتې شوي اوبه او نور چې د عبادت نه کوم شیز پاتې شوی یا په کوم شي باندې عبادت شوی نو منسوسي به نه وي هر ځای کې خو په دې باندې به ور قیاس وي. یعنی اصل به ثابت وي. ها وان عبد خیر قال نحن دا فرمای نو ویس کړي ثم قال احببت ما خو خول چې زه وخیم تاسو ته چې څنګه و طهور د رسول الله صلی الله علیه وسلم اوس مرفوع شو پیغمبر اسلام دقه سي کړی دی. وان عبد خیر قال نحن جلوس ننظر من قتل الى علي رضی الله تعالی عنہ حين توضا. په داخل کې د هلمینانو لکه کړ خپل خپل فمزمزا واستنشقا ونثر او پوز يسلك بيده اليسرى فعلى هذا 3 مرات. ګوره دا ار یو صدرې درې پیری لګي دا اوس دا ته نشو دا علي چې خدا چارندام دقه رنګ هغه مخکې چې کوم راته راغلي دي چې مزمزا واستنشق ثلاثا دا مزمزا سره دا ثلاثا ځان لګيږي او د واستنشق سره ځان لګيږي. ثم قال من سره آسو چې خوشحالي غلره چې دې نظر وکړي طهور د رسول الله صلی الله علیه وسلم فهذا طهوره. وعن عبد الله بن زيد رضي الله عنه قال رأيت رسول الله مز واستنشق من كف واحد من كف واحد كمن كفين فعلى ذلك 3 درې کلته دا وکړو. فعلى ذلك 3 درې کلته مزمز 3 واستنشق 3 أبو داود الترمذي. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم مسح برأسه وأذنيه مسح وکړه په سر باندې په غوږونو باندې او په باطن باندې په صباحتینو باندې په ظاهر باندې په ابهامینو. ګوره دا ندي دا باطن دي او دا کم چې د سر طرف ته دي دغه ظاهر دي. فکر دې رالی که لاندې نه نو هلکه اوس به څنګه چاراندام کې وکړه دا غوږونو مسه به څه کې دا غوږونه داسې پټ کړي کاره غوږونو واله هو ګوره وتاره کې غوږونو ته ټیک ده که نه هو فکر دې رالی ګوره یې وتاره که
یعنې د دې ځای نه به دا ګوته داسې چالو کړي فکر دی دی او د 2000 نه به 1900 ته دغه کې دا واوړي نو دې ټول ناقي کې به تاو شي ناقی خو سر څوک نه پیژني او دا ګوته به بیا په دې ځای کې شاته راتاو کړي دا قچې ګوتې به بېرته په دې غوږونو کې ووهي اللهم اجعلني من الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه څلور دعاګانې به راشي ته بیا ویم دا منسوسي دي او دا نور چې کوم دی شیخ زکریا رحمت الله علیه فرمایي چې بدعت نه دی خیخې دغه دعاګانې دي دا نون چې دي مسنون المشایخ دي سنت المشایخ بزرګانو چې کوم دی دا کار ښه ګڼلی ښې کړي دي دعاګانې د هر یو اندام چې دغه کړې دا دعا کړې ښه نو د غوږونو مسا په دقه طریقه باندې چې دې ټول غوږ کې به دا ګوته راتاو کې او دا به د دې ظاهر باندې راتاو کې او دا دواړه قچې ګوتې به د دې غوږونو په سرو کې ووهې او دې غوږونو لا به زیتي اوبه نه رالي د سر نه پاتې شوي اوبه ورله رسدي ملا صاحبه کافي شافي دي نو راځه دا حدیث به همدله راشي وعن ربيعة بنت معاوية رضي الله تعالى عنهما أنها رأت النبي صلى الله عليه وسلم يتوضأ قالت دا فرمای په مسا رأسه ما أقبل منه چې کوم د دې نه مخې ته وما أدبر وصدغه هیڅ څڼې مبارکې وودنې غوږونه مرة واحدة وفي رواية أنه توضأ فأدخلن داخل یې کړلو اصبعه دواړه ګوتې په سرو د غوږونو کې فی جحره اذنه دا کومې ګوتې مبارکې قچې ګوتې مبارکې فکر دې رالی نو ټول سر مسا فکر دې رالی احمد بن حنبل او مالک صاحب وایي شافعي صاحب وایي یو ایخته هغه هم کافي ده او زموږ مسلک دا دی چې په قدر د ناسیې باندې ځکه الله په قرآن شریف کې ویلي دي چې وامسحو رؤوسکم نه دی برؤوسکم یې ویلی دا با د آلې چې په محل داخل شي دا تبعیض پیدا کوي مسحتو بالحائط معنی دا ده چې ټول دیوال له مې ګوتې نه دي وروړي سیسې له مې ګوتې وروړي دي ټیک ده که نو نو پته خو موږ ته ولګېدله چې ټول سر خو مراد نه دی بعضې مراد دی اوس دا بعضې یو ویښته مراد دی که ډېر مراد دی نو اوس په دې بعضې کې دا آیات مجمل شو د دې دپاره تفسیر به څوک کوي محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نو د خدیفه رضی روایت دی چې مثلا اتا صبات د قوم په بالا وتوضأ ومسحها على ناسیته ومسحها على ناسیته دا هغې مجمل چې دغه بعضو کې دا ټکې مجمل و د هغې تشریح موږ ته په حدیث د رسول الله اسلام کې څه شوله میلاو شوله راځه اوس نو زموږ مسلک دقه شو وعن عبد الله بن زيد رضي الله تعالى عنه انه راى النبي صلى الله عليه وسلم توضأ وانه مسح وکړه سر خپل بماء په اوبو باندې غیر فضل یدیه چې دا نو زیتي د لاسونو او دې کې بل قرات راغلی غبره چې باقي پاتې وي د زیتي اوبو د لاسونو نه په دې سر چې د مسه وکړه دا کوم لونوالی چې پسې پاتې دی به دقه لونوالی کافي دی که نه دې غوږ نه به لونوالی پرېږدي غوږ نه به لونوالی پرېږدي نه ټول سر باندې دقسې مسه کوه دې خوا مو بیا واپس دې خوا ذکر دی رالی دا کم کیفیتی مخصوصه چې دی نو په دې باندې فتح القدیر کې محقق ابن الحمام رد کړی دی او په دې باندې موږ ته مغفور الله باباجي هم رد کړی ټول سر باندې لاس بوزه واپس لاس راوله چې واپس چې لاس راوسو بیا په دې غوږونه باندې څه کوم لا صاحب غوږونه ورباندې بیا مسه که خو ښه خبره دا ده چې لاس د دې طرفه بوزي اوچت یې نه کړي واپس یې راولي موچت یې نه کړي نو سودعینو ته به مراشي ښه داسې داسې بوتلو واپس یې دغسې راوستو په دې سودعینو رالي په دې غوږونو باندې به مسه ورسره څه کړي ملا صاحبه وکړي نو لاس مو اوچتوه غوږونو ته یې را ورسوه
وعن ابي امامه رضی الله تعالی عنہ د ذکر کو زو د رسول الله صلی الله علیه وسلم وکانه یمسح الماقین پیغمبر صلی الله علیه وسلم مسکول ماقین وما ادراک ما ماقین د سترګو ګوډونه د سترګو ګوډونو کې به دغه والی چې دې جنم دا اثر اوزي د خوب وغیرہ سترګو په ګوډونو کې به موږ وهي ها وقال او فرمایل با علیه السلام چې الاذنان من الرأس وګونه د سر ندي یعنی د دې حکم د سر دی د سر په لاس باندې به وګونه مسکي نوري او بابا ورتا نرخل رواه ابن ماجه و ابو داود ترمذی وذكر قال حماد دیو په اوس ګوره رد کوي چې لکه دا غوږونه د سر نه معنی د غوږونه به له به بیلي اوبه رالي نو څه وایي چې قال حماد راوي ویلي لا ادري ما ته پته نشته چې الاذنان من الرأس من قول ابي امامه دی او که دا قول د رسول الله صلی الله علیه وسلم دی نو نصب الرایا کی زیلعی رحمه الله تعالی را پاسېدو او په دې حدیث باندې تحقیق وکړو نو دا جمله چې الاذنان من الرأس د رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه ارشاد مبارک دی لا اتو صحابه کرامونه مرفوع نقل دی صحابه کرامونه اتو صحابه کرامونه دا مرفوع را نقل دی نو دا اعتراض بې ځایه دی چې دا د قول د ابو امامه دی قول د رسول الله وسلم دی او که چرته دا مرفوع نه و راغلی موقوف هم وی ټیک وه موقوف هم حکم د مرفوع کې دی فکر دی راغلی یو بل اعتراض پې شوی دی ها جی یو بل روایت کې بدار دغه اعتراض پې دا راغلی د امام شافعي رحمت الله تعالی علیه فرمایلی دي چې الاذنان من الرأس معنا دا ده چې پیغمبر علیه السلام وایي چې دا غوږونه چې دي دا په سر کې موږ وایو پیغمبر علیه السلام د دې دپاره نه و مبعوث شوی چې تا ته دا وښي چې غوږونه په سر کې دي یا په وږو باندې دي او یا په خېټه کې دي دې دپاره پیغمبر اسلام د احکام شرعیو د بیانولو دپاره راغلی حکم د سر دی ټیک ده بل لنډه خبره دا ده وروره چې نور په ګوتو باندې نه دغه کېږي دا پټېږي فکر دې رالی نو په احادیثو باندې رڼا به دغه کې دا غردی حنفي مذهب ته به دې ګوري چې دا ثابت دی که نه دی ثابت وعن عمرو بن شعیب عن ابیه عن جده رضی الله تعالی عنه قال جاء اعرابي راغلی یو باندې چې الی النبي صلی الله علیه وسلم تپوس یې کول په باره د کیفیت د اوداسو نو فاراه وی خدا غته ثلاثا ثم قال هكذا الوضوء دق رنګ یو داسې کامل دی دا د درې پیرو والا ها فمن زاد على هذا فقد اساء وتعدى وظلم که چا په دې باندې زیاتوالی وکړو نو بدي وکړله تجاوز یې وکړو ظلم یې وکړو هلکه دا بدي ولې وکړه ترک د سنت یې وکړو که نه ترک د سنت د درې پیرونه زیات که چا وکړو ښه کار نه دی درې پیرې کافي شافي درې پیرونه زیات اسراف دی او اسراف تعدام ده او ظلم هم دی او اساءت هم دی او مخالفت دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه او دا کموالی باندې څه ونه ویلي ولې ځکه کموالی خو ثابت دی پیغمبر صلی چاردام کړی دی مرتين او پیغمبر صلی چاردام کړی دی مرتن یو پیرې هم اندامونه دي نو په دې کمو باندې څه ډز نه دی کړی په چا باندې وکړو په دې زیات باندې فکر دی راغلی هلکه یو سړي بیا چاردام وکړو 2 پیرې مخ وینځي بل سړي چاردام وکړو هغه بیا 4 پیرې مخ وینځي نو عوام به وایي چې دا 4 والا ټیک دی او ته به ورته وایي چې دا 4 والا ظالم دی او دا د 2 والا متبع د سنتو دی فکر دی دا 2 پیرې خو هم څه شی دی ملا صاحب د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه ثابت دي خو دا او دا 3 خو ډېر اعلی دي وعن عبد الله بن المغفل رضي الله تعالى عنه انه سمع دوار بن ذي فلنا يقول فرمائل اللهم اني اسالك القصر الابيض يا الله سوالكم دتانا د بنگلي سپيني او خي طرف ته د جنت ګورا وکړي دي دا سیناشنا سوالي وو ابيض خو ته شي دي کنه سپين ها
اے بنیا اے بچولیه سوال کو د الله رب العزت نه د جنت چې جنت راکي او پناه نیسه الله پورې من النار د نار نه ما اوریدلی د حضور پاک صلی الله علیه وسلم یقول سیکون فی هذه الامه زر د شی په دې امت کې داسې قوم چې تجاوز به کوي په چارندام کې او د دعا په الفاظو کې په الفاظو د چا کې مولا صاحبه د دعا کې هلکه دا ولې مولا صاحبه نو ګوره دعا کې به تجاوز نه کړي او دلته خو اصل کې د دې مناسبت یعتدون فی الطهور سره د دې مناسبت د وجې نه دا حدیث مبارک درته راوړی دی ښه خو د دا دعا چې وکړه نو دا مناسب نه ده بس جنت د الله نه غواړه داسې دغه مو چې ښي طرف ته او ګس طرف ته او داسې اوس یو سړی وایي چې خدایا د عمر فاروق رضی الله تعالی عنه نه م اوچته بنګله ماله راکه نو دا تجاوز دی په دعا کې دا تجاوز دی په چا کې مولا صاحب په دعا کې فکر دې رانه تجاوز په دعا ښه کار نه شو ځکه چې عمر فاروق دی او موته ولی صاحب خپل مقدار کې تجاوز فی الدعا دا ممنوع شو داسې دغه به نه غواړي چې کم کار د نه کېدلو والی هغه کار به د خدای پاک جل جلاله څخه غواړي نه کوي تجاوز فی الدعا به نه کوي وعن ابی بن کعب رضی الله تعالی عنہ النبی اسلام قال ان بشک د وضو دپاره شیطان دی د دې د وسوسې دپاره هغه ته ولهان وایي ولهان دا د هغه دغه نه دا نامه ده ولهان حیرانتیا ته ویل کېږي سړی حیرانوي تاسو څه وکئ ځان بچ وساتئ د وسوسو د اوبو نه شیطان مستقل بېړانګې ها یو نوع د دې دپاره مقرر شوی دی چې چارندامو کې خلکو ته څه اچوي قال الترمذي هذا حديث غريب ليس ناس بالقوي عند اهل الحديث فلذا شابان لك لاهل الحديث عند اهل الحديث هلکه دا اهل الحديث ګوره خالق دی ولې په خوانو کتابونو کې د دې نوم راغلی دا خو په 1200 هجري کې را پیدا شوي هغه ټیم کې د دیو درک علی السرک نو دا اهل حدیث څوک دي دا یاد ساتئ مولوي صاحب د شوافعو په کتابونو کې چې اهل الری رال دا منګ او تاسو دا څوک منګ او تاسو او چې اهل حدیث راله نو دا شوافع دي فکر دی خدا د هغې وینا ده چې هغې ځان ته اهل حدیث وایي موږ حدیثو سره کار دی او احنافو ته څه وایي اهل الری وایي موږ وایو چې علت تام وي اله به قیاس کې هغې ویل که علت تام یو که قاصري قیاس به کې نو اهل الری دي که موږ فکر دی رانه دا معتزله په شان ته معتزله ځان ته اهل العدل والتوحید وایي عدل یم په لتوالی دی او توحید یم والی دی او ځان ته اهل العدل والتوحید وایي څوک چې ځان ته کومه خبره کوي که ځان ته کومه خبره کوي په نوم کې حقه کار به هغه پیمال کړی ولې هلکه اهل حدیث دیو چې ډېر په جذبه کې راشي نو صرف بخاري مسلم بني او بس دا اهل حدیث شو من وایو چې حدیث قدر تی د رسول الله صلی الله علیه وسلم ولو کان ضعیفا ولو کان ضعیف سند سره راغلی دی هغه د یو لوی عالم د خبرې نه مضبوط دی موږ د احنافو دا دی چې حدیث خو حدیث دی مولي صاحب اگر چې ضعیف دی هم د بزرګانو د بیانا نه څه دی هغه دغه دا قوي دی نو اهل حدیث دا منګی خو منګ اهل سنت قولی او فعلی ټول احادیث دغه کوو دا من دا یاد ساته مولي صاحب په خبره باندې ما په دې هدایه کې دا قیاسونه ټول بار تر ایستلي دي نو زمونږ قیاسونه د فقې په باب لا د کلهم مذهبونو نه کم دي او د شافعي صاحب هغه زمونږ د هغې ډبل تقریب دي عجیبه کار دا دی چې زمونږ څونه قیاسونه دي د هغې په هغې دونه هغې قیاسونه د دې په ډبل دي نو هغې د اهل حدیثي او موږ د اهل ری دا په خپله باندې دا مسلکونه را روان دي تاسو ما ته ښایي خامخا چې کوم ځای کې په حنفي مذهب باندې ستاسو شک وي یا هم پې تنقید وي رالیږئ چټ
که په خپله به تاسو ته د خبرې وضاحت انشاءالله چې موږ داسې کوو او د شک به د خیره نه پاتې کېږي ها راځه اوس نو پیښنې مثلا نو دا لیس اسناد قوي نه دی عند اهل الحديث په نسبت د شوافع باندې لأن لا نعلم احدا اسنده غير خارجه وهو ليس بالقوي عند اصحابنا عن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال رايت رسول الله اذا توضا نمسك وجهه مقبل بطرف ثوبه فاغ طرف د جامع باندې د دې صادر په یو ګډ باندې دا ځان به وچ دا جایز دی ٹھیک ہے راځي دا سری مولا صاحبہ جایز دی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د پاره مستقل کپڑا هم وا چې په هغې باندې به وضو اندامونه اوچت او ځینې ځای کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم له کپړه راغستل شوي ده نو واپس یې رد کړې ده چې دا مال مه راکوه هغې کې احتمال دا دی چې هغه ټیم کې یا تبرید دپاره نه دغه کړي یا دا ده چې هغه کپړې کې څه خیرنوالي د دې وجه کله مزاج د سړي دی چې بس کپړه دغه نه کړي استعمال نه خو مستقل د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دپاره کپړه وا نو چې ونو لحاظه په دې خبره کې وسعت او فراخي او گنجایش رالی که څوک استعمالوي د چارهدام نه بعد مخ وچول اوم ټیک ده که نه استعمالوي اوم ټیک ده دواړه خبرې سړي ملا صاحب دا کوم عالمان چې وایي نه به استعمالوي نو دی وایي دا اوبه د چارهندام به په ورځ د قیامت تللی کېږي نو چې تا وچې کړي نو ټول نه خو دې ویستلي دا نور عالمانو ته وایي که زه وچې نه کمم دا پکې او باد پکې او نور یې هسې وچوي هوای هسې وچوي نو دغه به بیا څنګه تلیه کېږي څنګه چې په دغې هوا او د پکي او د نور د وجې نه وچ شوي اوبو په دوباره پیدا کولو په تللو الله قادر دی داسې په دې کپړې باندې وچو شوو په دوباره تللو باندې او پیدا کولو باندې الله تعالی سره قادر دی په دا اشکال مستا مرضی د استعماله او کني استعمال فکر دی راغلی او خپله تولیه چې نو بیا ډېره بهتره خپل رومال خپل تولیه دا چا دپاره ځان له ځان لري که مشترک استعمالې نو هغې کې بیا دا اصول او اداب دي چې پوزه به په هغې کې نه سوڼي ځینې خلک په مشترکه تولیه باندې مخه وچ کړي هغې کې شر د دغه هم وکړي دې باندې به بیا بل سړی څه کوي دلته دی راغلی اوس راشه د لغوي دغه تحقیق لره طرف یو جانب ته ویلی کېږي طرف او د دې تویله چې ضمه ورکړي طرف بیا عجیبه ته وایي یو عجیبه شیز ته طرف ویلی کېږي مقامات ته ورکوشه طرف الاسانید عجیبه سندونه ذکر کول طرف الاسانید نو طرف عجیبه ته وایي او په کسرې د توا سره طرف بېکره اس ته ویلی کېږي دا خو هغه چې د را متحرک وه که را ساکن شي نو طرف نظر ته وایي بطرف فن خفي پټ نظر سره دا نظر اړول نه دي دې ته طرف ویلی کېږي او ثوب کپړې ته ویلی کېږي څو د کپړو تجارت کې هغه ته ثواب وایي وعن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت كانت رسول الله صلى الله عليه وسلم خرقة يو كفر وينشف بها أعضاءه بعد الوضوء رواه الترمذي وقال هذا حديث ليس بالقائم أبو معاذ الراوي ضعيف عند أهل الحديث فنيد الشوافع باني الفصل الثالث عن ثابت بن أبي سفيان قال قلت لأبي جعفر چدا محمد الباقر رحمه الله تعالى أبو جعفر سبت من الله كذا ویلی دغه کې د ساداتو کې نه دی وی حدثك جابر ان النبي صلى الله عليه وسلم توضا مرة ومرتين وثلاث قال نعم او بالکل دا ټول کارونه کړي دي یو پیر دوه پیرې درې پیر وعن عبد الله بن زيد رضي الله قال ان رسول الله صلى الله عليه وسلم توضا مرتين وقال هو النور على نور یو پیر چا اندام نور دی چې دوه پیرې دي اندام نه دا نور على نور دي وعن عثمان رضي الله عنه قال إن وسلم توضأ ثلاثا وقال هذا وضوئي ووضوء الأنبياء قبلي توضأ ثلاثا فدي كده ده غمر شيء مزمزم ثلاثا واستنشقهم ثلاثا وقال هذا وضوء او ده وضوء الأنبياء دي
قبلی مخکې زمانه وضو د ابراهیم علیه السلام دا خاص دا مسلم شخصیت دی ابراهیم علی نبینا علیه السلام بل رسول الله وسلم په نیکونو کې هم دی او موږ ته دا د مسلمین نوم دی ایښودی دی رواه مارزین والنووي ضعف الثاني في شرح مسلم یاره مسلم د هغې نوم دی المنهاج وعن انس رضی الله تعالی عنه قال كان رسول الله يتوضا لكل صلاه پیغمبر صلی الله علیه وسلم بچاله دام کولو دپاره د هر یو ماندو وکان احدنا یکفي کافي کی د بغل لپاره وضو ما لم يحدث تر څو پورې چې نه به بي اودس شوی چې بې اودسه به شو بیا بل چاله دام کو یعنې په یو باندې بیکار کولو وعن محمد بن یحیی بن حمار قال قلت لعبید الله بن عبد الله بن عمر ارأیت خبر راکړه د وضو د عبدالله بن عمر عبدالله بن عمر زی ته مې ویلي چې ستا دا بابا جان ولې چاله اندام کوي لکل صلات طاهرا کانا که دا طاهري او که غیر طاهري امن اخذه دا اخذ چا نه کړی دی چې خامخا به چار اندام کې د کم ځای نه د اخذ کړی د کم روایت نه د کم حدیث نه د کم ځای نه امن اخذه قال فقال نو دی زوی د ابن عمر ویلي چې حدثته حدیث بیان کړی دته اسماء چې لور ده د زید بن الخطاب د عمر فاروق قریره ده اسماء چې ان عبدالله بن حنظله بن ابي عامر الغسیل غسیل ته ولې وایي چې ملائکه ورته څه ورکړی ملا صاحبه غسل ورته ورکړی حدث ان رسول اسلام دې ته درومې حنظله وایي که درومې حنظله حضرت شیخ صاحب وړه دور کې موږ ته فرمایل په دې چاندو باره کې چې دا ډېرې زیاتې چاندې په واده خولې باندې مه کوئ دا بیا فرمایل ویلې که دا حنظله رضی الله تعالی عنه نه وی دغه شوی شهید شوی نو ویل کار خراب وي بیا به جوماتونه موږ په څه جوړول هر ځای کې درونې حنظله پاتې کېږي نه غذا خدای مو به خط تش لاس مه تېرېږئ جومات جوړېږي چانده واچوئ د جومات کې دا مسله راغلې د مولي صاحب په پېښور کې زموږ پیژانګلو کسان هم دغه دا پکې دي هغوی ټلیفون کړی چې چانده له موږ دغه کېږو درځو چې د سر هم رانه شي ډېر کورونه دي ډېر فکر یې دېرش نه یا لږ کم یا لږ ډېر او دومره بې نهایتې مالدار داسې کورونه یې جوړ کړي چې حیران به شي او جومات یې په چانده جوړو نو چې دا دومره کورونه او دیرې وجرې سړی ځان له یوی به جوړوی شي نو په دېرش کسه دا جومات دونه مشکل دی چې جوړېږي چې دا ولې زموږ ستاسو دا پیسې په جومات باندې نه لګېږي خامخا وله څه کوو ملا صاحبه چانده کوو که هر څونه سړی مالدار خو جومات له چانده کوي جومات له څه کوي چانده راځه نو دا د څه شي نه دا دغه کړی اخذ کړی دی څه فرمایي نو هغې ته حدثها چې ان رسول الله صلی الله علیه وسلم کان امرا امر ورته شوی بالوضوء په اوداسه سره لکل صلات طاهرا کان او غیر طاهر فلما شق ذلك کله چې دا خبره سخته شوله پر رسول الله صلی الله علیه وسلم نبی اسلام باندې سخته نه وخت د امت دپاره پې سخته شي ما امت ته خو تکلیف دی نو امر ورته وشو بالسواک عند کل صلات او وضع شو د هغې نه اودس چارهدام مګر د بې اودسۍ نه چې چارهدام د بې اودسۍ نه کوئ نور درته ماف دی خو خیر مانځه ته تاسو څه وکئ مسواک وهي مسواک پکې نه دغه شو دا رالی څه پکې نه رالی مسواک پکې نه رالی ودیدي اوس چې دا مسواک خو پکار ده چې موږ تاسو استعمال کړو قال وایي فکان عبدالله نو عبدالله رضی الله تعالی عنه یورا په مجهول په معنا د یظن معلوم سری په باب د احادیثو کې یورا یظن ګمان یې کو چې ان به قوتا په ده باندې قوت شته دی ده باندې څه شته دی قوت شته دی فکر دی نو څه شو دی ښه په ده باندې قوت شته لکه زه هر مانځه ته چارهدام کوی شم الله ځای کې به پاله هو دا کاری جاري وساتلو حتی ماته تر د مرګه پورې نوی نوی چارهدام چې سړی هر یو مانځه ته کوي دې کې ډېر خیر پروت دی خو دا تیار چې نه ماتې لکه مونږ خو عام عادت دی که نه چې اول خو چارهدام نه کوو که کوي نو بیا دا زوړ ورته مات کړو نو بل ورته وکړو نو دا زوړ دی وي د پاسه پې بل کوي دا نور علی نور دی دې کې ډېر فواید پراته دي د روحاني او جسماني صحت پکې پروت دی فکر دی رالی او یو طالبان ته موږ دا وایو چې د دې خبرې خیال ساته چې لکه دلته تاسو بول وکئ له هغې څخه چې څنګه راپاڅئ فورا چارهدام وکړئ دا ټیک کار نه دی تاسو دا تجربه وکئ چې یو ځای کې تاسو بول وکئ په لوټه باندې تاسو استنجا وکئ بیا تاسو یو څو لس
له 100 قدمه والې او ځان وګورئ په خپله تاسو ته به محسوسه شي چې هلکه دا خو زموږ نه لونوالی راوتی دی نو دقسې قصه یې وروره دلته بول وکړي او دلته پسې چارهدام وکړي او څو قدمونه والي چې جومات لږ رسي یا مسلې ځای ته رسي نو بل څاڅکي ترې راوتی نو بې اودسه خلکو ته جمع ورکوي خامخا پکې منځ کې یو میلټ نیم وخت په راولئ یا پکې یو څو قدم اخلئ ګرځئ راګرځئ بیا د هغې نه بعد څه کوئ چارهدام کوئ دا یو دغه د ځان سره وساتئ دا احتیاط دی ښه سړی ملا صاحبه دا ډېر ضروري احتیاط دی هلکه وایي دا ضروري خبره ده والناس عنها غافلون منیا د طالبانو نیا تاسو اوس دا نه ویاستئ طالبانو نیا د څه شته منیت المصلي کې د دې منځونو او د چارهدامو چې کومې مسلې دي بیا به ګرځي په غټو غټو کتابو کې به ته نه میلاوېږي دا ښه کتاب دی ویې ویستئ ښه هلکه دا یو قسمه دغه له دا وینه ده چې د نیکټیو ته وایي که څه چاته ضرورت دی دلته پکې دغه کې به کلاس کې به وي ښه که څوک د چا دغه وینه وي نو بیا یې وله دغه کوي ورکوي وله جی کوم ځای دی وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنهما ان النبي صلى الله عليه وسلم مرت يرشد بسعد بن وهو يتوضا فقال ما هذا الصرف څه دی دا اسراف یا سعد قال في الوضوء صرف او دس خو ډېر زبردست کار دی نو په دې کې اسراف شته ویل او اگر که ته علی نهر جار په نیر جاري باندې په عربۍ کې به ورته نهر وی په پښتو کې به ورته نیر وی فکر دې راغلی هلکه عربۍ کې نهر دی او په پښتو کې هم ته نهر یادې نو دا ښه کار نه کې پښتو ټکي کې به چې پښتو کې څنګه مشهور عرف دی هغسې به وي او په عربۍ کې بیا هغسې وي دا ځینې خلک د پښتو ټکي هم عربۍ ته او بلې ژبې ته دا ښه کار نه کوي صاحب علیه معنا شو هلکه ویل څه څیزم جوړ کړی دی نو دا بیا سم مشهوره شوې وه دا خبره څه څیزم جوړ ناتونه یې غږوله وه پسې پسې کل راغلی د خوب نه مې ویسته ویل څه څیزم جوړ کړی دی خو داسې وایي چې څه شی هم جوړ کړي دي دا ولې نه وی اوس چې په پښتو کې څنګه لیکل شي څه څیز نو هغسې خامخا وی ښه دا بل روایت مې راته ویلی دی ملا صاحب وعن ابي رافع رضي الله عنه قال كان مسلم اذا توضا وضوء الصلاه حرك خاتمه او بیا خو د خپله ګوتمو په ګوته مبارکه کې دا خوځول د ګوتمې چې ګوتمه تنګی واجب ځکه چې دا ځای پاتې کېږي او چې کلاو وي نو بیا مستحب ده دا ګوتمه به خوځول غواړي نو پته ولګېده چې د رسول الله وسلم ګوتمه مبارکه وه او صاحبه وهم د حمام نه راغلی نه دی وهم د حمام نه راغلی نه دی دا به تاسو ته په ابوداود شریف کې دا ځای راشي انشاءالله چې ویل یم ښه چې دې کې دا وهم د حمام نه راغلی دی ته وایې وهم د حمام نه راغلی نه دی دا ما چې د کوم تحقیقات درکړه دا د ځان سره یاد ساته باب دی په بیان د غسل کې ګوره چارندام نه چې فارغ شي نو بیا به څه کې غسل کې چې غسل ما ته ضرورت راغلی اول چارندام دی که نه بیا هغې پسې سره غسل دی او چې یو پیره دې غسل وکړو بیا چارندام پسې بدعت دی بیا نه کې چارندام به ترې رامخکې کې او د دې غسل دپاره اصل دا آیات دی وان کنتم جنوبا فطهروا مبالغه پکې راغلې ده نو معنا یې دا شوله چې ځان ښه پاکې ټول بدن وینځي غسل د بعضې اندامونو انځلو ته وایي غسل عالی د غسل ته ویلی کېږي او دا غسل چې دی ټول بدن انځلو ته ویلی کېږي او په دې کې فتحه د غینم راغلی د غسل اهل لغت وایي چې غسل دا فصیح ټکی دی خو فقهای کرام غسل نه استعمالوي غسل استعمالوي المجموع شرح د مهذب دویم جلد 148 کې دا تحقیق کړی دی که مفعول مطلق واقع شو نو بیا منصوب په کار دی غسلتو غسلا داسې به نه وی چې غسلتو غسلا دا خبره بحر الرائق کې ابن نجیم المصری ذکر کړی ده او وروره د غسل تعریف خو درې درځي که نه افادة الماء الطهور على جميع البدن على وجه مخصوص غړغړې پوزې ته اوبه اچول سر باندې ښۍ وږه باندې ګڅه وږه باندې اوبه اچول دقه فقه الاسلام وادلته امام شافعي رحمة الله علیه د دې تعریف کوي اسالة الماء على جميع البدن مع النیه نیت په ورسره وي ګواره
او بل دا د ملا صاحب ایصال الماء لجمیع الجسد مع النیه، دا د امام مالک رہے دے. ایصال الماء لجمیع الجسد مع النیه لاستباحة الصلاة مع الدلک. مګلم د نیت نه علاوه د سره مګلم راوسه په چهاردام کې دی د مګلو قایل دی. دا تعریف چې دی د موالیکو تفسیر ساوي کړی په لومبي جلد 160 کې، دا د موالیکو تفسیر دی. فرایض د غسل سوري درې دي زموږ په مذهب کې: مزمزه، استنشاق، ټول بدن. امام مالک رحمت الله تعالی علیه وی چې نیت به مسره سیوا کی او دلک به مسره ټول بدن سیوا کی، او شافعی صاحب احمد بن حنبل وس صرف نیتی دغه کوي دا نکړي. وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا جلس کله چې کینی او تاسو نه بین شعبها په ما بین څنګهونو داغي کې الاربع کې څلور څنګه ثم جهدها او بیا کوشش وکي کنایه را د دخولنا پتاقی سره واجب شو غسل اگر که انزالی نہیں کڑے غسل پیرال دیتا چکم دی سیب علیہ رحمتا اکسال وی. اکسال موجب د غسل دے کہ انزال د منی وشی او که اونشی. پا اول زمانہ کی پدی کن اختلاف راغلیو بے پی دو عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پا زمانہ کی اجماع منعقد شوا چی باس دا موجب دا غسل دے. او پا اول زمانہ کی ردی اجازت ذکا چی کم روایتون کی دا راغلی دی چی دا اکسال موجب دا غسل ندے الماء من الماء، نو دا دا اولی زمانی والا روایتی. ابو رافع رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی ابو داؤد شریکی والا راشی چی رسول اللہ مبارک راتا آواز پکو چې رسول الله دی وی دی ټیم کې زه په جما مصروفه وم، فوراً مې د بی بی سره جما ترک کړه او بار ته راووتلم ځکه چې رسول الله راغلی. دا سخته مینه ده د صحابه او د نبي علیه السلام سره. رسول الله راته وفرمایل چې راځه پلانکي ځای ته ځو. ما ویل جما خو جما چالو کړی و خو سر ته مې نه ورسولې، لمبو ته به ضرورت وي. وی نه دا موجب د غسل نه ده، بس ورسره روان شو. دا هغه زمانه و چې اوبه پکې کمې وې، د اوبو ډېره قادساري وه په عربو کې. نو چې اوبه کمې وې نو دا مسلې وې. جماګانې به ډېرې واقع کېدلې، ولې وجه د واقع کېدو دا وه چې کپړې د خلکو سره نه وي. دغه یو جوړه به یې وه نو هغه به یې د شپې ویستله، لکه کپړې چې دی د شپې خیرنېږي او د شپې چې کوم دی زړېږي ډېرې، نو هغه به یې ویستلې. جما بڑیر واقع کېدل بدون د انزال نه. نو ځکه چې دی صاحب علیه رحمت څه وکړو ملا صاحبه دا حرج واقع کېدو په ډېرو غسلونو باندې، نو دغه مدفوع شو. بیا چې کله د اوبو پراخي راله او د ډېرو کپړو پراخي هم راله، جماګانې هم کمې شوې، اوبه هم ډېرې شوې، نو هغه علت د حرج ختم شو. حرج لاړې، چې لاړې نو حکم رالی چې بس موجب د غسل ده. او د صحابه کرامو په زمانه کې چې کوم دی څنګه دا دغه راغلي نو ګوره داسې خبره وه چې په مسلم شریف کې به راشي چې صاحب علیه رحمته په دې کې یو مجلس جوړ شو، مهاجرین صحابه کرام ویلي چې دا موجب د غسل دی، او بعضې انصار هم دا ویلي چې دا موجب د غسل دی اکسال. لیکن بعض انصارو فرمایل چې نه دی موجب د غسل. ابو موسی الاشعری رضی الله تعالی عنہ وایي چې تاسو کینی زه تاسو له صحیح خبر دا کومه دا راوړم. نو لاړم او خبر مې راوړ. او په بل روایت کې راغلی دی چې عمر فاروق صاحب بیا دا کسان ټول راغونډ کو چې دا څه چل دی، د یو پیغمبر صحابې سته یو وی واجبېږي بل وی نه راځئ د دې مسلې نن تحقیق کوو، سر تېر سو چې دا څنګه مسله ده. کسان یې ټول راغونډ کړل. عایشې صدیقې رضی الله تعالی عنها وی موږ ولیږلو، وایي چې موږ ورغلو نو موږ ته وویلې چې زموږ مور بیبي د بار نه متویلې موږ تپوس کول غواړو خو شرمیږو نه شو کولی. ویل نه اجازت دی، تاسو کوم تپوس کول غواړئ په دین کې شرم نشته چې زما په غاړه باندې
کومه خبره پټه پاتې نشي په ورځ د قیامت پې ماخوذه نشم وای څه خبره ده نو وایي موږ ته تپوس وکړو چې آیا اکسال موجب د غسل دی بدون د انزال نه چې دخول راشي نو هغې وفرمایل چې او غسل پې واجب دی فعلته انا ورسول الله صلی الله علیه وسلم ثم اغتسلنا صفا دلیل ورباندې ویلې نو چې کله بیا دی ورال او دا خبره واضحه کړه ټول صحابه واورېده نو ټول په دې متفق شو چې دا موجب د غسل دی وانعقد الاجماع بعد الاخرین المنهاج د نووي هغې کې امام نووي رحمت الله علیه فرمایي چې په دې باندې اجماع منعقده شوله فکر دی په ټوله دنیا کې داود ظاهري نه مني نو داود ظاهري اجماع ته څه ضرر رسولی نشي خو شل شیزونه نه مني شل نه چې سل نه چې زر فکر دی راغلی نو هغه داود ظاهري خلاف کړی دی نور هېچا بس ټول امت په دې باندې متفق شو چې او اکسال موجب د غسل دی خو چې دا ما درته پکې کوم قصه وکړه دا قصه د ځان سره څه کوي ملا صاحبه یاد لرئ نو دغه د ابو رافع رضی الله تعالی عنه روایت په ابو داود کې مسند احمد کې هم دا راغلی 443 کې ها لا عليك الماء من الماء خو هغه به په خپل ابو رافع صاحب به وایي چې ثم امرنا النبي صلی الله بعد ذلك بالغسل بیرته امر بالغسل شوی او طحاوی شریف چې وایي لومبی جلد 47 صفحه د پاغي کې دا اجماع نقل شوی ده دا اجماع لومبی جلد 47 صفحه کې ذکر شوی په یو روایت کې راغلی دی الزق الخطان خطان د خطان سره پیوست شي یعنی دخول راشي وجب الغسل غسل واجب شو دا ټول پکې او دا الماء من الماء والا روایت نو دا په پخوانۍ زمانه باندې ور محمول شو یا دا چې دا محمول شو په احتلام په خوب کې انسان ارسو کې خو چې د څخه خروج د منی نه شوه نو غسل نه واجبېږي خوب یې ولیدو غسل نه واجبېږي تر هغه پورې چې تر کومه پورې د ده نه مني نه وځي وعن ابي سعيد رضي الله عنه قال اسلم الماء من الماء قال شيخ الامام هذا منسوخ وقال ابن عباس انما الماء من الماء بالاحتلام دا خبر په کوم ځای کې د ملا صاحب په احتلام کې دا وعن ام سلمى رضي الله تعالى عنها قالت ام سليم رضي الله تعالى عنها يا رسول الله ان الله لا يستحيي من الحق الله په حیا نه کوي د حق نه ورس د خبرې مسلې ته پوسک په بخاري شریف کې بل راشي نعم النساء الانصار د انصارو څخه ښځې دي رسول الله فرمایي لا یمنعهن الحیا دا حیا شرمېدلې نه منې کوي د دې خبرې نه چې په دین کې ځان پویه کوي فهل على المرأة من غسل په ښځه باندې غسل شته دی اذا احتلمت کله چې ورته احتلام وشي ښځې ته قال نعم اذا رأت الماء کله چې ویني اوبه لره یعنې یقین دا راشي چې زما انزال وشو فغطت نپټ کو ام سلمي رضی الله تعالی عنها وجا مخ مبارک لرا وقالت یا اسلم او تختلم المرأة یا احتلام خزي تکیږي رسول الله بی وی قال نعم تربت يمينك خیر لاس دې په خاورو کا کرشه په بما یشبهها په څه سره مشابه کیږي دې ښځې سره ولدها بچی دی چې دا بچی د دې مور ته ځي هسې خو نه ځي خو د هغې د نطفې د منۍ نه جوړ وي که هغې د نطفې د منۍ نه هلکه د ام سلمې دا تعجب ولې وکړو ولې دا انسان نو دا یاد ساته مولي صاحب چې کوم زنانه د هغې دپاره دا فیصله وه چې د دیو نکاح به د رسول الله وسلم سره کېږي نو تر د بلوغ نه د دغه ټیم پورې هغې ته چرته اختلام نه دی شوی شیطان ورته نشي راتللی چاته د رسول الله صلی الله علیه وسلم ازواج مطهرات څو ازواج مطهرات وي 11 او اتیش یا یو کم دیشته نکاح د پیغام لیږلی و خو د څه وجوهاتو د وجې نه بیا هغه واده شوی نه یوه خو دا شوله چې زنانو ته هم احتلام کیدی شي د زنانو مني شته د دغه چې دی صاحب ابو علي ابن سینا له دې نه انکار کړی چې د زنانو دغه نشته دی مني نشته خو دا په دې کې خطا د زنانو مني هم شته دی
بله دا د ملا صاحبه چې دا بچی ورسره مشابه کېږي څنګه د دې نه وړاندې ورګه دې حدیث کې بله خبره دا ده چې صاحب علیه رحمته مسلم دا خو بخاري مسلم والا روایت دی که نه په مسلم کې بل روایت راغلی دی هغې کې داسې دی فغطت غایشة وجهها عایشې ابی رضی الله تعالی عنها مخ مبارک پټ کو او دې کې وایي ام سلمې پټ کو هغې کې وایي عایشې پټ کو فکر دې راغلی د تطبیق په دې کې نه دا دی صاحب علیه رحمته تطبیق چې دواړو پټ کړی دی قاضي غیاض رحمت الله علیه خو ترجیح ورکړی د ام سلمې روایت لره خو نه امام نووي او ابن عبدالبر دا ویلي دي چې دواړو مخ پټ کړی دی خو یو ځای کې راوي یو ذکر کړی دی بل ځای کې راوي بل ذکر کړی دی هغه د کاوي او د تورې چې خبره ده چې دوراني ویلې وکړه تنسیس علی شی نه پې د معدا کوي بل تحقیق دا دی چې دا بچی په څه سره مشابه کېږي د مور سره نو مولي صاحب دې کې شپږ صورتونه دي یو دا دی چې دا مني کله د سړي غالبوي کله د ښځې دویم دا ده چې دې رحم ته دا مني کله د سړي اول لاړه شي کله د ښځې په دې غلبي د منۍ سره مشابهت راځي ډیروالي سره او په سبقت سره نارینه او زنانه راځي نو اوس به په دې کې ته شپږ صورتونه جوړ کړي که چرته د سړي مني دا غالبم وه او رحم تم اول لاړه نو له دې جما څخه که بچی جوړ شو الک به وي او مشابه د پلار به وي نمبر دو د ښځې مني غالبا وه رحم ته اول لاړه او له دې څخه بچی وشو جینۍ به وي او د مور په شان به وي صورت نمبر 3 غلبه خو د مني د سړي راله ډېره دا وه خو سبقت رحم ته د ښځې منی دغه کو دا وکړو نو یي به جینۍ او په شان ته د پلار صورت نمبر 4 چې مني د ښځې غالبه وه خو سبقت وکړو د سړي هغې نو ای به یې صیبه الک مشابه د مور او که دواړه دغه د منینې برابرې وي او سبقت کړی و د سړي منی او په اندازه کې منینې برابرې وي نو ای به الک او نه به د پلار په شاني نه به د مور په شان ته څه پلار څه مور دواړو ته به تلي مجموعي طور باندې بیا بدل وي او که دواړه منینې برابرې وي او سبقت کړی و منۍ د ښځې رحم ته نو یي به جینۍ خو د یو په شان ته به هم برابر نه خلاصه د بیان دا ده چې د دې مور او د پلار دا صفات بچو ته نقل کیږي خو یو ښکاره صفات یو پټ ښکاره صفات نیم اولاد ته نقل کیږي نیم یعنی دا بچی د مور او پلار نیم صفات پکې خامخای او دا پټ چې دی نو د دې ربعه د دې څلورمه حصه دا بچو ته را نقل کیږي توضیح الاحکام لومبی جل 198 کله ناکله داسې وشي ملا صاحبه چې یو ماشوم وشي نو نه د پلار په شاني نه د مور په شان ته د پلار چې بیا کوم دغه دی هغو څانګو ته لاړ شي ځکه دا پلار چې دی یا مور ته تلی دی یا دا پلار دا خپل پلار ته تلی دی نو که مور ته تلی دی نو ماماخیرو ته لاړې
او که پلار ته تللی دی نو ټولو ترونه او نیکونه دې سلسلې ته لاړې نو ماشوم به شوی وي په ماماخیلو کې به چاته تللی وي یا به په دې ترونو کې کوم یو ته تللی وي ترونو نیکونو وغیرهو کې دې کې به چاته تللی نو داسې هم کیدی شي پیغمبر صلی الله علیه وسلم لره یو سړی رالی ویل یا وسلم دا بچی زموږ نه نه دی ویل ولې دا ښځه او خاوند چې دی نو دا دواړه حسینو او بچی تک تور د رنګ نه تور نبی علیه السلام ویل نه دا ستاسو دی ویل وسلم زموږ نه بدل دی ویل ستا اوښان ساتلي ویل او څنګه اوښان دي ویلي داسې پلانکي رنګ والي اوښان دي خو یو پکې خړکې هم شته وایي دا خړکې پکې کم ورته لاړی وایي دا چې ته پخوانی رګ دی وایي دقسې ستا دې بچي کې هم پخوانی رګ ستا به نیکه یا د نیکه نیکه به تور تیر شوي هغه ته به تلي ستا د کور والا نسب کې به د کم تور تیر شوي دا خو دنیا زندګي ده د ټولو شاخونو پسې ماماخیرو ته چې لاړ شي وروره هلته په سوونو قصه لاړه شي او که پلارانو ته لاړ شي په سوونو باندې قصه لاړه شي نو دا ټول کیدی شي دا مثلا نو دا شپږ صورتونه علماو دي ذکر کړي وزاد مسلم روایت مسلم انما الرجل غلیظ لا ټینګ وي ابیض سپین وي او اوبه د ښځې رقیق اصفري زړی فمن ایهما علا او سبق یکون منه الشبه نو د هغې نه شبهه راشي مشابهت راشي وعن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت كان مسلم إذا اغتسل من الجنابة شروع بيقول فغسل يديه ثم توضأ كما يتوضأ للصلاة ثم يدخل أصحابه في الماء فيخلل بها وصول شعره غسل بیا چې کولو د اوبه بیا راواخیستو د سر بیا پې د تیلو په شان ته داسې غواړه کړو دې کې پیاده دا ده چې بس اوبه سر ته یو چونګ اوبه ټول سر ته ورسي نو بیا چې پې لږ هم راواچوي نو مسکار برابر شي او که داسې په ځان باندې رړی نو بیا به څه چل کړي بیا خو کار وړاندې ور پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې به چارندام کولو که نه چارندام په او کم دوه بوتلې د روخبزي د شربت هغه وړوکی شربت دې کې یو غټ دغه وي دا بوتل وي یو لږ هغه وړوکی وي او وړوکی بوتل هغه په او کم دوه بوتلې دې باندې به پیغمبر صلی الله علیه وسلم چارندام کولو موږ یو ته حساب لګولې دا پلشتکي لوټې نه دي بس دا چې پوره نه ډکېږي چارندام بیا په دوم نه کوو نیمګړی او غسل بیا چې کاوو نو هغه بیا صاحب علیه رحمته و یا نواله د اتو بوتلو پورې بیا کاوو نو د هغې څخه څونه دي 3 پلشتکي لوټې ډکېږي پیغمبر اسلام به په 3 پلشتکي لوټو باندې لمبل او تاسو څه حساب کتاب ورته جنګولی دی هغه چل دی نو دې سره هم کوشش کوئ که نه ها دا نه چې ناروا دي جایز دي خو لیکن بیا هم د سنتو اتباع ښه خبره ده ها نو خلال بیا وکړو په هغې باندې د بیخ د یخونو او بیا بیا راوړې په سر باندې 3 غرفې بیده ثم یفیض الماء علی جلده کله په ټول سر باندې وفي رواية لمسلم يبدأ فيغسل يديه قبل مخراج داخل كدين للوخيتا ببراول بيمينه على شماله فيغسل فرجه ثم يتوضأ وعن ابن عباس رضي الله عنهما قالت ميمونة وضعت ما كيخذ النبي صلى الله عليه وسلم غسلا وبدا غسل پټ مې که نبی علیه السلام لر په کپړې باندې چې څوک دې ګوټ ته چارهدام غسل کوي نو ته به دې طرف ته مخکې دا څادر به داسې ونیسي نو ستا نه به هم پناه او د نور خلکو نه به هم پناه وي دی طریقه شوله راولې په لاسونو مبارکو باندې فغسلهما ثم صب على يديه فغسلهما ثم صب بيمينه على شماله فغسل فرجه فضرب بيده الارض فزمك ماني لاس او فمسحها ثم غسلها فمزمز واستنشق وغسل وجهه وذراعيه ثم صب على راسه وفاض راولې على جسده ثم تنحى به یو طرف ته شو فغسل قدميه قدمونه مبارکې وي ګوره دا خپې به اول سر نه اینځي فکر دی دی هلکه وایي تکمیل به کې که تاخیر به کې نو ځینې بزرګان وایي تکمیل کوه ځینې وایي تاخیر کوه تکمیل دا معنا ده چې بس تا چارندام د غسل نه مخکې کې نو خپې هم پکې وینځه دې ته تکمیل وایي او تاخیر دا معنا ده چې دا خپې وروسته که چې کله دې اولمبل نو بیا د هغې نه بعد به خپې وینې بس تطبیق پکې دا دی که په کچه ځمکه داسې ځای کې ولاړې چې اوبه پکې تا ته جمع کېږي نو بیا تاخیر کوه خپې به وروسته وینځي په پاک ځای او که نه دا اوس چې څنګه غسلخانې دي اوبه پکې تا ته نه ودرېږي نو تکمیل کوه خپې هم ورسره وینځه چارندام کې او بیا وروسته ولامبه فناولتهما وله ورکړه صوبې لره نو واینخسته هغې لره پنطرخه لاړې او وهو ینفض یدیه او څنډلې لاسونو لره هلکه څنډلو د لاسونو نه خو مخکې دې نه منع دغه شوې ده دا راغلې ده
منعت یې څه شوې ده راغله چې لاسونه تاسو ببوزي د شیطان مه جوړوئ نو داسې بیا څنډې نه خو دا پیغمبر صلی الله علیه وسلم په تیزه روان و دا لاسونه یې خوځېدل نو دغې نه تعبیر په چا سره وکړو په څنډلو سره وکړو. وعن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت إن امرأة من الأنصار سألت النبي صلى الله عليه وسلم عن غسلها من المحيض چې د حیض نه به غسل څنګه کوم محیض حیض مصدر میمي دی روان فأمرها كيف تغتسل ثم قال خذي نو بیا به راوالې ته فرصة یو ټوټه من مسکن د څرمنې د دې څاروي د څرمنې داسې ټوټه به زنانو استعمالوله په هغې به یې دا بدن مږلو ځکه صابون وغیره دا نو فکر دې راغلی که نو چې دا نو نو په هغې باندې بیا خپل بدن صفا کولو د وینې وغیره نه فتطهري بها ځان ښه پاکه په دې باندې قالت دې ویل کیف تطهر بها څنګه به ځان ښه پاکه په دغې ټوټې د څرمنې فقالت تطهري بها په دغې ځان ښه پاکه قالت کیف تطهر بها قال سبحان الله ګوره تعجب ټیم کې به سبحان الله وی تطهري بها یعنې مقصد دا دی نو خو زه تا ته شرحه کولې فاجتذبتها نو ما راخ کله الی خپل ځان ته او فقلت نو ما ورته وویلې چې تتبعي بها تالاش که په دې باندې اثر د چا د وینې اثر ورباندې څه کم تالاش کم معنی دا ده چې کوم ځای باندې وینه وي نو هغه وینه ترې څه کم هاتې ختمه که تتبعي اثر نو دا بیا عایشې صدیقې څه کړله پوه کړه نو داسې کول پکار دي چې کله یو سړی په یو خبره باندې نه رسېږي او د هغه سړي سره مناسبه نه چې پورې پوهه کړي ته راپاسه او پوهه کوه ټیک ده نو ام سلمې رضی الله عنها قالت قلت یا رسول الله اني امرأة اشد چې ما مضبوط کړي کوڅۍ د خپل سر علیه السلام او جی درس کې صحیح ده ټیک صحیح صحیح انشاءالله ټیک السلام علیکم افانقض آیا زه دې کولاو کوم دپاره د غسل د جنابت قال لا انما یکفیک ان تحصي چې ته راوالې په خپل سر باندې 3 لپې او بیا راوالې په دې باندې اوبه نو په تطهري نه پاک ګوره چې دا سرې کوڅۍ کړی وي نو بیا ټول یې ختلم ډول پکې نشته یخونه به صرف لامده کي خو چې کوڅۍ کړی نه وي بیا به ټول یې ختلم دی اوس دې زمانې کې کوڅۍ موڅۍ نشته که شته نشته دا به مخکې دونه ډېرې کوڅۍ وي چې په سلامته ګېنټه باندې به دا سر کوڅۍ کېدو نو تاسو له بوډۍ څخه پوښتنه وکئ ډېر داسې معلومات چې د بوډۍ سره وي دا وکئ دا معلومات به بیا ستاسو سره دي مناسب په کار هغه به ډېرې کوڅۍ به بیا ډېر زیات دغه کړي هغې سپړدل ورباندې نشته اوس خو صرف یې چونټه کوڅۍ نه ده په دې باندې چاته څوک تیر نه وځي ښه په دې باندې څوک تیر نه وځي په مسله باندې پېښ شولې دا معنا شو ثم تفيضين عليك الماء فتطهرين ځان به پې پاک کړي وعن انس رضي الله تعالى عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يتوضا دس بیا کو په مد باندې او دارنګې غسل بیا کو په سوا باندې دا دې راغلی که نه مد باندې رتلان دا څونه دي موږ اندازه لګولې وه دغه دوه دغه دي او غسل بیا په سوا باندې تر 5 امدادو پورې من معاذ كنت اغتسل خام ما بينزل انا ورسول ما بغسل کول ما ورسول یو لوخینا بیني وبینه جلتی بیا کول زمان فقول دعلي قالت وهما جنوبان سړي کاردار چې دا به په تیزۍ باندې وي ښه فکر دی د یو لوښي نه په یو ټیم کې ښځه او خاوند چا نه دام کوي نو دا جایز دی خو که سړی اول وکړي ښځه وروسته کوي دام جایز دی سړی اول وکړي ښځې اول وکړي وروسته سړی کوي نو دغه کې بیا ممنوع دی مکروه والی السلام علیکم بې زاوي شریف والی او جي د موږ فیشا ورته د روانې دغه مقتدي مړ دی جنازې ده نو دې ځای نه به 12:30 بجې انشاءالله دغه کېږو نو موږ څه خو به کسانو ډېر وي خو طریقه به جوړو